لټون ماما یو ویډیو وایرل شوی دا د کچې ماشومې او د یو سړی تو دې ګورې ته پلی کړه دا ویډیو چې دا څنګه ده لټونو په دې سکرین چې دا کوم تصویرونه ښکاري دا ویډیو دا خو مینولو ته زه پلی کوی نشم ځکه چې مساله کوي بیا دوستې نو بیا خلک وایي معاشره خرابه ده. معاشره خرابه نه ده، دا مونږ خراب یو. مونږ ولې معاشره او هغه ملک هغه الله دی یو دی پوه شوې؟ هغه نظام چلیږي ښه په خپل ټایم، خو دلته مونږه ګډوډ شوي یو. مونږه واړو لوی ماشومان دا نه کوو او دغه خبره ډایرکټ د سپو په شان بورزو پی رښتیا دی وې. دوستانو ډیر خلک بوس وچې دي دروغ وي ویډیو ورسره نشته، خو نه زموږ سره ویډیو شته. مونږ تاسو ته په سکرین تصویران دروستو، تاسو اندازه ولګوئ چې ویډیو شته ضرور، خو هغه مسله کې نه په دې وجه مونږ تاسو ته مخامخ پلی کولی نشو. دوستانو یقینو کې مونږ ډیر په غلطه روان یو. که ټیک ټاک کولوئ جدا بے شرمی پکې سٹارټ، که یوټیوب کولاوئ نو دا بے شرمی پکې سٹارټ، که هر قسم شی ایپس ته کولاوئ نغه بے شرمی پکې سٹارټ. بالکل بالکل، زه تاسو ته مینت کوم چې ټیک ټاک نه واوړئ، ټیک ټاک نه پدې واوړئ، ځکه چې پدې کې بے حیايي ده او نن سبا پکې غلای و دی، پای کې خلک یو بل ته دغه کوي. سنو مې دې تو ته کولا پنشمنټ. پنشمنټ پنشمنټ نو دغه مکوئ خلکو ته وایي چې تاسو کمیسو پاسه پرتوکو پاسه او تیسې کوي او هغسې کوي، اوبه پیتوي کوي په تیزې په بل ځای، نو دا چل مکوئ مهرباني وکړئ او ځان ډیر ډیر خیر ساتئ. د خدای په امان.